زستا سرور نجیب الله شنواره شنواری سپیکس نا ډیر سلامونه میمنه دوستانو د افغانستان او نیدرلند ترمنز دویم ونډ انټرنیشنل به یو څو ساعتو کې شروع شي او د افغانستان او زیمبابوی ترمنز انډر 19 ټیمونو ترمنز لوبه هم وشوه دا غي پاړه هم در سره خبرې کوم نو راځو اول د افغانستان او نیدرلند ترمنز لوبه ګوره مش خو ویلو چې نیدرلند لپاره راشد خان او مجیب چې دا کافی دي او ما غشه تاسو کوته راشد او مجیب نه شو لوبوله اما غوی دا میچ وګاټه دا دوتې نه لره کې زموږ ټیم د پاره نیدرلند سره مقابله سختيږي یو شی مجبیلو چې ریاض حسن صاحب ته موقع ورکړل شي ورې نکړه عظمت الله عمرزی ته موقع ورکړل شي ورې نکړه د فضل حق فاروقی ته موقع ورکړل شي ورې نکړه ظالمان خو ارزه کې ظالمان دي دا د خپل استادانو چې دوی کوي کنه اوس خو خیر اوس خو څه خبرې هم نشي کولای ځکه کوچ نوروز منګل دی او دوی سره خپل کې ټول ملاو دي فلال نو هغه کوم نوې چیرمن چې راغله غریب لګیا دی وای ز شپه ګورځي هفته کې کار کوم نو تخپل سوچو کا چې چیرمن د کرکټ بورډ په هغه قانون کې هم نشته دی چې مثلا په هفته کې دی یو رزم کارو کی چیرمن ته باید سی او کارو کی او سی او باید چیرمن ته کار رپورٹ کی سی او باید ټول خلک په کرکټ بورډ کې هر سړی نه کار واخلي مګر دا شی کی چې تکله د خپل خوخي مثلا دی په ځای چې پونتونون والا راولې مدرسې یا دغه والا راولې او غم داسې کسان راوله چې تکړی دغه سره راوله چې خبره باندې نه پويږي خاموشه ناشتي مجبور سره خبرې نه کړي خو میډیا ته سی او باید الرټي تکړه سړی نو بورډ کې خدا حالت دی هم داسې څنګه چې حالت هم داسې باید کرکټ ټیم هم حالت دی د دې په ځای چې ځوانانو ته موقع ورکړل شي ځوانان راولي استعداد ضایع کوي لکه هغه زموږ په انډر 19 کې د غریب سړي زوی خیبر ولی سره هماغه شی کیږي دلته ریاض حسن صاحب چې دی هغه ته موقع ور نه کړل شوه عظمت الله عمرزی سره هم دغه شی کیږي او هغه بل د مرګي د هیر شي فضل حق فاروقي نو ګورئ دوستانو موږ او تاسو ټول د کرکټ مینوال یو موږ خپل برخه چغې وهو دا چې مونږ تاسو ته مثلا دا دغه د یوټیوب د کش ور کوي د زړه د خلاصه دا غاک به ټولو خلکو ته هم دا تاسو رسوئ زموږ کار په کرکټ پروفیشنل خبرې دا داسې نه چې ځانه موږ درته کوو مونږ چې په کوم چا باندې پریډکشن کوو هغه ټیمې ګټیم زیاتره وخت هغه مونږ خپلې تجربې په اساس کوو مونږ چې په چا نیوکه کوو په ځای کوو مونږ د افغانستان کوم ټیم چې غواړو مونږ چېرته ټیکنیکل بیټسمینان به دي هغه دې دپاره چې ټیکنیکل بیټسمین چې هغه پوهیږي چې څنګه سټرایک روټیشن وکړي چې ښه بال راشي هغه څنګه داسې په کلار ګیپ کې ووایي زموږ مشکل شی دی دوی سټرایک روټیشن نه کوي اکدم ورباندې سخته بیا راشي ډېر زیات ډاټ بالونه ووایي تیزی ووهی بال ډایریکټ لاس ته منډه وهی نو سنگل چې دی اکثره سافټ هینډ سره خلک اخلي په کلار صاحب کوي ته رنځونه دغه کوي نو ما خو ورته ویلو ګوره ډیوډ وارنر ته وګورئ ویرات کوهلی ته وګورئ سټیو سمیت ته وګورئ جو روټ ته وګورئ بابر اعظم رضوان ته وګورئ دا خلک دي مثالونه چې د سنگل ډبل د سټرایک روټیشن بهترین مثالونه دي روهیت شرما دون ٹھاک جیسن روی دا خلک د جیسن روی شاټونه خو سټرایک روټیشن یو ګوره نو خبره دا سیدا چې سټرایک روټیشن باندې کار په کار دی تا خو انټرنیشنل پلیران یې ستدي ملي ټیم چې تاسو سټرایک روټیشن اغم د دغه خلاف نشي کولای نیدرلند خلاف نو الله مو وساته ټي 20 کې خو استرالیا سره به مخامخ کیږي انګلستان سره نیوزیلند سره وغم په استرالیا په پیچونو باندې خدای مو بیرته سلامت راواله که تاسو سټرایک روټیشن نه کوئ ځکه کرکټ کې سټرایک روټیشن ډیر مهم دی ته بال سټاپ کوي سنگل اخلي لګي ګیپ کې وهي دوه رنځي اخلي معمولی لوز بالي څلور شپږ دغه کرکټ دی دغه کرکټ ته پاره ټیکنیکل پلیران پکار دی موږ درته ویلو ګور رحمان الله ګربس صاحب چې دی هغه ټي 10 خپ پلیر دی ورته 20 کې څه مشکل نشته مګر ونډه کې شپږم نمبر ټرای کوي داون د اورډر نجیب الله زادران ریسټ کا یا بل څوک پکې ریسټ کا احمد شاه دې ریسټ سی هغه دې نن سکور وکړ په دوه میچ کې دې ریسټ شي مطلب د سې کسانو ته دا خدا امدا وخت چې ټول ټیم خپل پلیران ټرای کو نور ما خورتوي میچ مونږ نه بیلو ان شاء الله دغه راشد خان مجیب چې دی دا دوه ورته کافی دی که بیډ ډے بد ورځ راغله یو نیور نو مگر کوشش باید دی چې ریاض حسن صاحب ته بیک ټو بیک دوه میچونه ورکړي داسې نه شي لکه چې خیبر ولی ته یو څو چانسز ورکړه پاکستان خلاف فیل شو لاړه خیبر ولی سایډ تک
دغه سی باید ونی شي ځوانانو سره دا د افغانستان راتلونکو استعداد دی ظلم باید چا سره ونی شي مونږ چا مونږ ولې دلته خبرې کو خو په کرکټ خپه کیږو تاسو کرکټ مینوال یاست تاسو سره خپل نظر شیر کو تاسو خوشاله کیږئ چې کرکټ خبرې واورې موږ هم خوشاله کیږو مونږ خلکو ته غوږیږو مونږ هم د نورو خلکو خبرې اورو نو حقیقت به یو دا نه چې مونږ ته څوک شی راکوي کرکټ بورډ هیڅ چانه شی تر په تاریخ کې نه مو چاته سوال کوي نه چانه غوښتنه کوو دا د الله بس یو عجزه بندګان یو ښه صفت مپت دی کې هیڅ شی هم نشته سر ارته زه دا یم نه یو شی هم نه یم مګر کرکټ بورډ موږ نه شي اخیستی او نه مونږ کرکټ بورډ نه شی غواړو صرف د غریب ستاسې حق غواړو استعداد دپاره خبره کوو چې موږ خبره ونه کو څوک یې کوي ډیر کم خلک یي کاشکې چې موږ حق خبرې کولی موږ خو ډیر داسې مخلوق یو چې ډیر تاسو ته معلومات دی هر سړی په خپل وی پیشو ته راغی د شیخه چې په منګک نه ده پیښه نو شاهدي صاحب نه مو هیله ده چې ریاض حسن مو لوبوي عظمت الله عمرزی مو لوبوي دومره ډیر سپینران شرف الدین اشرف زم کې دا نوم چې هر څوک اوس دې ټیم ته راځي خپل نوم بدل کړي اخیری نوم لکه ستانکزی نه چې اصغر افغان سو همداسې تاسې مو اوس کوم یو نوم وي وحید ځان سره اخیری نوم اشرف کوي چې بس لاره مو جوړه شي دا خو باید داسې نه وي دومره سپینرانو څه ضرورت دی افغانستان خو سپین سره پرابلم نه لري د افغانستان فاست بالی مشکل دی ورکې سلیم صافی ته چانس ورکې ولکې بل فاست بالر ته ورکې ولې دغه ته فضل حق فاروقی که وفادار و څوک چې در سره دی چانس ورکې همدا موقع ده چې ته ټیسټ کې ټی ټوینټي ګوره ته معلومات ته چا سره دې نه نور زموږ میچونه را روان دي نو موقع ده چې ځوانان فاست بالران ټیسټ کې څوک یې که وکټ سپینی تا سره راشد خان دی تا سره مجیب دی دا دوه در سره ټاپ کوالټي سپینران شو لیګ سپینر د غم کولای شي رحمت شاه کلو به لوبیږي خامخا همداسې ورسره ریاض حسن سپین بالینګ کولای شي مان یو نو دا ټیم کې همدغه دغه وخت دی چې بیلنس سیټ کې زما په نظر باندې زه خو ورته خپل د خوښې یوولس برته یو ځل بیا وایم زما په نظر عثمان غنی ته د موقع ورکړي ځکه ډیر وخت راسي دغه دی او ریاض حسن باید اوپننګ وکړي او ون ډاون ورسره هغه دی رحمت شاه صاحب خو خامخایي زما د خوښې خمار ته اکرام علی خیل دی چې اکرام علی خیل له چانس ورکړي مګر نه ورکوي خو زه برته خپل خوښې بیا هم یوولس وایم نو عثمان غنی اینڈ ریاض حسن اوپننگ ون ڈاؤن اکرام علی خیل نمبر فور رحمت شاہ نمبر فائیو شاہدی شپاگم رحمان اللہ گربز اوم عظمت اللہ عمر زے اتم راشد خان نہم مجیب لسم فضل حق فاروقی ایو لسم سلیم صافی ابل فاس بادر دا ازما په نظر باندې د افغانستان ټیم دی فی الحال دغه به بهترینه لوبډلې چې انتخاب شي باقی دوی خوخه ګورو به نجیب الله زادران ښه پلیر دی مګر زه غواړم چې ریسټ وکړي ضرورت نشته دوی خلاف لوبو کې پوه شوې په دې د خاطره نو ګورو به انشاءالله د افغانستان د بریا په هیله زموږ په نظر باندې افغانستان خمار د څوی درې واړه پوینټ میچونه باید وګټي دېرش پوینټونه دې سره به افغانستان پنځم یا شپږم نمبر ته راشي نو خدای دې وکړي چې ټول وګټي د افغانستان د بریا په هیله راځو وس افغانستان انډر 19 ویسز زیمبابوے انډر 19 ګوره هغه چې کوم ځای کې د مزو چرچو وخت راغی که نه هغې وخت کې هغه خیبر ولی چې دی ګوره ننګیالی خروټی بیا اوپننګ کې اچولی هغه شپږیزه کې لوبې ده لیفټ آرم سپینر دی هغه ته آلریډي ایکسپوژر ورکول شوی دی خو بیا هم موقع ورکوي زیمبابوے خلاف 50 کې نه په کار خو دا وه چې خیبر ولی لوبولی وای اوپننګ ته یې راایستلی وای همدا موقع ده بیا کوارټر فائنل دینه روسته را روان دی مګر خیبر ولی ته دوی په انتظار وو چې دی به کله ناکامیږي یو گیم کې ناکام شي د غریب سړي زویا بار زده خیره ستا څوک پوښتنه نه کوي افغانستان کې که د هغه د فسادي نظامي که هغه د اماراتي نظامي او که هغه هر یو نظامي غریب همیشه تباه دی پخوا راسې هم غریب تباه د کرزي وخت کې هم غریب تباه اشرف غني او طالب وخت کې هم غریب تباه دی وګورئ کابل کې څال دی په کوڅو باندې خلک اوس خیر نه غواړي مخکې نه غوښته همدا شی دی همدا په کرکټ کې هم دی که نه که د عاطف مشل وخت و که هغه د پرهان کسکر یوسفزي وخت و که د عزیز الله فضلي وخت و که اوس د میرویس اشرف صاحب وخت دی غریب تباه دی کوچ هماغه رئیس احمدزی اته کالو راشي نهه کالو راشي هغه دی ورسره بل راشي مساجونو والا دغه والا نو مین یو نو ځوانانو ته چانس ورکوي تاسې خواسم کوم ورلډ کپونه مو ګټلي دي اوس دې خدای خیر کې چې زموږ کوارټر فائنل چا سره راځي
چار چا سره کوارټر فائنل ته هو تو کوارټر فائنل ته باسي مو تو زکه یو پاپ ونی وګینی وا اغاز موږ د ترور زامن دی زیمبابوې زمونږ د تر زامن دی نو دا خو به وهو په دوی خو مونږ ټول عمر مزې وکړې زموږ ملي ټیم هم په هم دوی مزې وکړې نو اوس بانډر 19 هم په دوی مزې کوي اصلي مقابله به اوس راځي اوس به هم دا ګز او دا میدان شي نو زما په نظر یې باید نوید زادران او دغه ته خیبر ولی دې ځوانانو ته موقع ورکړې وه کنزیسټنټ مگر به د ده په غریبۍ خالي ویډیوګانې کېدې هر سړی دلته تا پورې دغه یو شی درکړي هغه یو وخت به راغی یو 1500 روپۍ به ورکړې او 15 به ورسره ولیاړو هماغه کار کرکټ بورډ هم لکه چې نوی چل شروع کړی دی د میډیا څانګې ته چې دی مار ته څه وي د بعضې خلک راغلي دي هغه ظلم کوي خو وخت سره به اوس هم درته ایکسپوز کوم ورته مې ویلې چې خپل ظلم سټاپ کوي او هیله ده چې سټاپ یې کړي که سټاپ یې نه کړي پرېدومه نه وای شوې دې نظام کې نشي پاتې کېدی ګوره ختمېږی به هر څوک چې ځان نه فراون جوړی که نه خدای به وهي او په همدې زیرو کې داسې ښه خلک شته په دې نظام کې چې ابه مه ختموي وای شوې نو انشاءالله دوی سره بیا ګورو مګر د افغانستان ټیم چې دی زموږ او ستاسې ټیم دی د دې مافیا دې خلکو ټیم نه دا باسې چټي راځي یو دوه درې څو کسان به پکې مګر ټیم د افغانستان ملي بیرغ ورسره پیږي بله ورځ به په دغه کې وکوته په ویسټ انډیز کې راپیدا که نه زړه مو ورسره راپیدا سې خوند یې کاوه نو طلباو که تاسې غواړئ چې ملت خپل کوي افغانستان خاوره مو فتح کړه خاوره هیڅ شی هم نه دی اصلي فتح چې ده د زړه فتحه ده او که غواړئ چې د ملت زړونه فتح کوي نو دغه درې رنګه بیرغ چې دی دا د چا پورې اړه نه دا زموږ د ټولو دی طالب استام دی د بلم دی ټولو دی نو دا بیرغ چې دی دا ومنئ یا لویه جرګه وغواړئ هغوی به هم داسې کس به پیدا نه شي چې دا نه مني او بس که لار یې دې بیرغ لاندې کلمه هم ورکې شته دی موږ هم خوشحاله ته هم خوشحاله بلم سرې رنګ یې چې دی هغه ستاسې د وینو رنګ سو تور رنګ یې چې و د ټولو هغه د نورو د خلکو چې ظالمانو په موږ حملې کولې هغه شین چې دی دا خو هسې هم ښایسته محمدي رنګ دی پوه شوې سنت والا رنګ دی نو ما دا مې په دې ځکه خبرې وکړې چې ډېر خوند یې راله راکړی بل ورځ زړه مو ورسره باغ باغ سو نو انشاءالله کرکټ کې به همداسې رپیږي صرف بیرغ نه کرکټ کې باید ځوانانو ته سی استعدادانو ته موقع ورکړل شي انډر 19 کې او په ملي ټیم کې چې نه یې ورکوئ که نور څوک چپکیږي را چپکیږي په نورو خبرو باندې تاسو ورته یو نیم شی ورکړئ او چپ شي نجیب الله شینواری به انشاءالله نه چپکیږي تل به تاسې رانیسي ظالمانو خلاف یو دغه ځوانان براولو پریدو بنا انشاءالله ښه استعداد براولو دې ټیم نه به ټیم جوړو د افغانستان د بریا په هیله په لوی الله مسپارم ستاسې ورور نجیب الله شینواری خوښه ستا ده ستاسې هسې چټي مه ګورئ پټ پټې ګورئ همالته پته لګیږي کش ورکوئ هغه د زړه د خلاصه پوه شوې دا ستاسې چینل دی د پښتو چینل دی د پښتنو چینل دی که د پښتونخوا یاستئ که د افغانستان یاستئ که په اروپا کې یاستئ که هر ځای کې د نړۍ هر ګوټ کې یاستئ زموږ د زړه سرونه یاستئ موږ راځو د کرکټ خبرې ورته کوو ستا دلته الحمدلله کار روزګار زموږ ښه سي لګیا یو کارپوریشن کې کار کوو دې ضرورت نشته مګر شرم پکار دی چې نور خلک چې دي که د دغه دي د هندوستان دي که د پاکستان د شعیب اختر یا نور خلک یي هغه هم خبرې کوي د کرکټ په اړه مګر ته د هغوی دغه ته وګوره او پښتنو تاسې لږ یاستئ ظالمانو په 50 میلیونه نه خو زیات یاستئ 10 میلیونه نه زیات خو دنیا کې یاستئ نو ښه زړه خلاصه کش ورکوئ ستاسې ورور نجیب الله شینواری په لوی الله مسپارم خدای په امان السلام علیکم